2007 کې جوړ شوی دی، 2007 نه چالو 2006 او 7 مانځ کې جوړ شوی دی، نو تقریبا 2018 دی. تر اوسه پورې مطلب دا د سکول موږ ته نه سټاف ملور شوی دی، نو موږ مطلب دا دی چې موږ ته اجوکیشن حواله کړ. دو هزار ست نه دو هزار اٹھارہ پر حساب خپل وقت چھو چھو کولا کی دا سکول وہ سپوری باندھے وہ سپوری چلو نہ دے شو ذرا اتیا ذرا روپے پہ دی شکل باندھے وہ لگا والے دا سکول میں دلتا کھلاو شی او کدا پیسے تا سو یہ بوا نہ لگا والے دا سکول کو روز شی خو چلو بنشی دا چې کتابونه دي کمراونه ډاکه دی دا کار والا تر اوسه پورې مطلب دا دا شای په ځای باندې پروت دی، یعنې مطلب دا خلکو ته سکولونو ته دا ایشو نه دي شوي باندې نورو ته خو یې نه دي راوړي دي دلته کې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کرموز ګرانو کتونکو، زه هم جاوید بهار موجود یم په لویر کرم خار کلی کې. نن هغه اسکول ته راغلی یم چې تیرو اتو کلونو نه بند دی، چې دا سکول په کومې ورځې جوړ شوی دی هغې نه نسته تر اوسه پورې دا سکول بند دی. نو اوس به د دې کلي یا د دې سکول ملک نه نه تپوس کوو چې دا سکول ولې بند دی او د دې خیر وجه څه ده. تاسو کور مو سره اوسېږي. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی ستا نوم؟ سید بادشاہ جی. دا دې سکول چې جوړ شوی دی څومره وخت کیږي چې دا جوړ شوی؟ دا جی 2007 کې جوړ شوی دی، 2007 نه چالو 2006 او 7 مانځ کې جوړ شوی دی، نو تقریبا 2018 دی. تر اوسه پورې مطلب دا د سکول موږ ته نه سټاف ملور شوی دی، نو موږ مطلب دا دی چې موږ ته اجوکیشن حواله کړی دی، یعنی اوسه پورې موږ ته دا شای چلو نه دی شوی. ډېر درخواستونه مو ای پی ای صاحب ته ویر کړل، نن سبا خو ای پی ای صاحب روغواله مطلب دا مخکې ای پی ای اوس اسسټنټ کمشنر یا پلانکا یا پلانکا خو هغه موجود بنې. موږ مطلب دا شای هغه کو چې موږ ته دا شای حواله کا دا شای حواله کا 2007 نه 2018 پورې حساب خپل وقت څه څه کوله کیږي د سکول اوسه پورې باندھے اوسه پورې چلو نه دی شوی. حکومت موږ ته غم نه کوي، حکومت هم ډېر درخواستونه ویر کو خو څه غور نه کوي. دا چې 2017 نه دا کتابونه پرته دي دا ایکسپیر شولو، 2018 باندې بیا نور اغللو، دا 15 شپې ګټه نه کمرې ډاکې دي ګروپونه وسی چولی دي. اجوکیشن ته موږ باور ویلو سره دا کتابونه مونږ لری کا د سکول د مور غلې فزات کو یا به شوک موت کی یا به شوک غتی مت نه شو کی دراشتا نو نو کرشتا نو مو مطلب دا دي چې دا شای مت اولا شوی دي مت اوس پورې اني دا څلور شپې نو کری دي مت نو کری اوس پورې که غزونه ما وی کړی دي. احمد یې نمیږي د اجوکیشن مشر دی، هغه یې څه مستولی دي، نن راځي سبا راځي نن راځي سبا راځي دي کې یو کول دي کې هم دا چې کتابونه دي کمراونه ډاکه دی د 2017 ولا دي. تر اوسه پورې مطلب دا دا شای په ځای باندې پروت دی، یعنی مطلب دا خلکو ته سکولونو ته دا ایشو نه دي شوي. د سکول واسې باندې خو نورو ته پرې نه دي کنه راوړي دي دلته کې دي دا د مسکول حالات دی. او دا د تاسو میډیا په ذریعې میډیا په ذریعې زه دا اپیل تاسو ته کوم چې تاسو ډېره زه شکریا ته کوم چې تاسو نه روغ او تاسو د مو سکول هغه ولې ده. نو دغه سکول دی دا کتابونه دي دا صاحب او روغ والا دا د اجوکیشن رول دی دا د حکومت رول دی ټول حکومت په دغه شکل باندې روان دی. چې بس یعنی حکومت خو دا هغه کوله چې یاره موږ تعلیم ته زور ورکوو، تعلیم به بسې کوو، تعلیم به اسې کوو. و تعلیم اوسه پورې اول به ما دا هغه تم شو هغه سکول دي دا څه وخت یو داسې استاذانو ته راغلي دي چې خدای د مال شه صبحي ازري ولې گئی صبحي ازري ولې گئی تقریبا 8 بجې ازري ولې گئی بیا مطلب دا 12 بجې لوړی وړ کې ورغوله کنټکټ پورغوله مطلب دا غیبي ور باندې کوي. او یعنی دا شای نشته چې یاره دا به ورته هغه کې دا بالکل انده شای کې ساده دا 2007 چې مانس کې دا تعمیر شوی دی. تر اوسه پورې د دې سکول په باره کې نو چا دوره وکړله نو چا تپوس وکړلو. واحد یو د تاسو د کورم اواز دی چې دا راغلل دي دې ته او د دې سکول غندنې وکړله. جی تاسو په خپل باندې حکومت نو څه ریکوست کړو کنه؟ او بالکل مو کړو څو د خصونه مو وکړلو او موږ ته داغه پیشکش شوی و چې که تاسو اویا زره اتیا زره روپۍ په دې شکل باندې ولګولې نو د سکول به درته کلاو شي او که دا پیسې تاسو جیب ونه لګولې نو دا سکول به وروز شي خو چلو به نه شي. او د دې میلاوېدلې څه انکم په دې نشته دی چې موږ میاشتې کې تقریبا څلور پنځه مزدوران په دې باندې چوو
او د جیب خرچه کو صفائی کو دا د خپل تو بلډینګ ولې دلو د دومره ګنداو دومره ګوټي ورکی شوی او د دې په واجب باندې مو د مزدورون را غوړو دا غریبون دا تکور کوي وښته دي د کومې ونې څه تاسو کسو د شنی ویلوړي دي دا مو تقریبا دوه جمعو بعد یعنی 14-15 دن بعد مو ته ټینکي را غوړو هغه ټینکي ته مو زرګون ورکوو په کرایې باندې را غوړو او په کرایې باندې دلته اوبه وتچو ته پورې د مو تخصپل ته چاو سپورې نظر ونه